د سایک ټو ګو ټولو پلویانو ته سلامونه. وخت مو بخیر. یوې بلې ویډیو ته مو هرکلی کوو. ستاسې ملاتړ زموږ سره مرسته کوي چې رواني روغتیا ارواپوهنه ټولو ته د لاسرسي وړ وي. له ټولو مننه. خوشحاله اوسئ. اوس بیرته ویډیو ته راځو. مقاومت یا مبارزه څه ته وایي؟ مقاومت دا معنی لري چې تاسې د ژوند له ستونزو سره د مبارزې او بیا رغېدو وړتیا او زغم لرئ. دا زموږ سره مرسته کوي چې موږ او تاسو د ماتې، ناکامۍ او د ژوند فشارونو سره مقابله وکړو. کله چې موږ خپل مقاومت پیاوړی کوو، کولی شو له ستونزو او ناکامۍ څخه په یو صحي طریقه بیرته ورغېږو. مقاومت ممکن داسې څه وي چې تاسې یې لټوئ، په ځانګړي ډول اوسمهال د وبا سره د مقابله کول او عادي ژوند ته راستنېدل. دا هغه اته لارې چارې دي چې مبارزې پیاوړي خلک یې ترسره کوي. یو: تاسې انعطاف منونکي اوسئ او ذهن مو پراخ ساتئ. آیا تاسې ډیری وختونه نوي نظریات، فرصتونه او حل لارو ته چمتو یاست؟ مقاومت په دې اړه دی چې هغه څه غوره جوړ کړئ چې ښایي تر ټولو بد ښکاري. کله چې مقاومت کوئ، نو یوازې د یوې لارې په اړه فکر کوئ، بلکې خپل ځان ته وخت او فرصت ورکوئ چې د هر څه په اړه په دقت سره فکر وکړئ، مخکې له دې چې یوې پایلې ته ورسیږئ یا بدو حالتونو په اړه اندېښنه وکړئ. دویم: تاسې صبر او مهرباني تمرین کوئ. که په کار ځای کې وي یا له دوستانو سره، نو د یو صبور او مهربانه انسان په توګه پیژندل کیږئ. دا په دې معنا ده چې کله کومه غلطي کوئ، له خپل ځان سره هم مهرباني وکړئ. خپل ځان سره مهرباني او صبر هغومره مهم دی لکه چې له نورو سره مهم دی. درې: تاسې عموماً خوشبین یاست. کله چې کومه بده پیښه وشي، دلته دا لوی انځور ګورئ. تاسې نه پرېږدئ چې یوه کوچنۍ تېروتنه ستاسې ټوله ورځ خرابه کړي، او پوهیږئ چې باید بدو شیانو باندې تمرکز ونه کړئ. تاسې په هغو شیانو تمرکز کوئ چې د شتون یې شکر وباسئ، لکه ملګري، کورنۍ او شتمنۍ مو. پر ځای د دې چې منفي شیانو ته وګورئ. دا خوشبین ذهنیت نه یوازې د مقاومت یوه مهمه برخه ده، بلکې دا کولی شي تاسې په ټولیز ډول خوشحاله کړي. څلور: تاسې په اوسنۍ نړۍ کې ژوند کوئ. اسانه ده چې په خپلو افکارو کې ډوب شئ، د خپل پښیمانیو، تېروتنو په اړه، او دا چې ممکن څه پېښ شوی وی. خو د خپلو تېروتنو په اړه فکر کول هیڅ څه نه بدلوي چې ستاسې په تېرو وختونو کې پېښ شوي دي. مخکې پر وړاندې تګ او د خپل تېروتنو څخه زده کړه مقاومت ته اړتیا لري. کله چې تاسې مقاومت کوئ، تاسې زده کوئ هغه څه چې تاسو ته پېښ شوي قبول کړئ او پر هغه څه باندې تمرکز وکړئ چې تاسې اوس کولی شئ. پنځه: تاسې ښې اړیکې ته ارزښت ورکوئ او جوړوئ. آیا تاسې له مهمو خلکو سره د پیاوړې اړیکې جوړولو لپاره اړین وخت ورکوئ؟ یو ملاتړی سیستم خورا مهم دی. ملګري او کورنۍ هغه کسان دي چې ستاسې بریا درسره په خوشحالۍ نمانځي او په سختو حالتونو کې مو اوښکې پاکوي. د یو مبارز کس په توګه تاسې پوهیږئ چې کله یو قوي ملاتړی سیستم جوړ کړئ، نو بیا د ټول ژوند لپاره چمتو یاست. شپږ: تاسې خپل محدودیتونه پیژنئ او په پام کې یې نیسئ. آیا تاسې پوهیږئ کله مرستې ته اړتیا لرئ یا ځان بې ځایه ستړی کوئ؟ هیڅوک بشپړ او کامل نه دي، او هیڅوک نشي کولی چې هر څه په یوازې توګه ترسره کړي. هر څوک د کمزورۍ یا ضعف ټکي لري. همدا لامل دی چې تاسې پوهیږئ کله باید د باور وړ همکارانو سره خبرې وکړئ یا کله باید آرام وکړئ، او څنګه باید د ځان پاملرنه وکړئ. اووه: تاسې پوهیږئ چې څنګه مقابله وکړئ کله چې په یو څه کې رد شئ یا ونه منل شئ. ردول که هر ډول وي سخته ده. ممکن داسې دنده وي چې غوښتل مو ترسره یې کړئ خو ترلاسه ونه کړه، او یا هم داسې څوک چې تاسې ته ګران وي خو تاسې بیا په هماغه کچه ورباندې ګران نه یاست. آیا تاسې دا مسله ډیره شخصي کوئ او فکر کوئ چې تاسې ښه او بشپړ نه یاست، یا داسې فکر کوئ چې په دې پرېکړو کې نور لاملونه هم شامل دي، لکه نور غوښتونکي تر تاسې غوره دي یا د بل کس احساسات؟ د یو مقاوم شخص په توګه تاسې هڅه کوئ چې ردول یا ناکامي ستاسې ته ماته درنه کړي او پرېکړه کوئ چې مخته لاړ شئ. اته: آیا ستاسې خوښیږي چې یوازې ژوند وکړئ یا یو څه وخت یوازې تیر کړئ، چې شیان پروسس کړئ، فکر وکړئ، خپل ځان په ښه توګه وپیژنئ؟ کله چې تاسې یوازې د خپلو ستونزو په اړه فکر کوئ، آیا دا له تاسو سره مرسته کوي چې خپل احساسات تنظیم کړئ او یا کوم کار چې کولی شئ ترسره کړئ؟ د ځینو شیانو په اړه فکر کول او له هغو څخه واده کول له غوره لار څخه چې تاسو یې زده کوئ. څه پوهیږئ ښایي د خپل ځان په اړه نوي معلومات زده کړئ چې مخکې پرې نه پوهېدئ. که تاسې لا هم د خپل ځان د مقام او پیاوړي کولو په بهیر کې یاست یا تاسې لا دمخه یو مبارز شخص یاست، دا ټول مهم دي. آیا تاسې د موضوعاتو سره کوم تړاو لرئ چې په دې ویډیو کې ذکر شوي، یا د یو مقاوم کس په جوړولو په کومې لارې لارښوونې لرئ؟ مهرباني وکړئ موږ ته د فیډبک په برخه کې ووایاست. که تاسې سره مرسته وکړه او فکر کوئ چې نورو سره هم مرسته کوي، ویډیو خوښه او نورو سره یې هم شریک کړئ. ترڅنګ یې زموږ یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. مننه کوم. تر بیا د خدای په امان.